د سکای د انقلاب په کتاب کې او په دې حواله منظور کړه پښتون ته دغه یو شعر ډالۍ دی پرېږدې دښمن ته خپل سنګر منظور احمده تا ته د ټول پښتون نظر منظور احمده تا تر جلاله او د روښان د لاسو نښې تا ټول پښتون ورسګلو ځیګر وکړئ تا پیر کاله ته هر دښمن پښتنه وکړئ نو ورکه څوک وکاره برابر منظور احمده تا ته د ټول پښتون نظر منظور احمده تا ته چې لښکرې د پنجاب له لرې راغلي دي څوک یو ټینکونه توغنځي هو راوړي دي او ستاسو بچې هم پنجابیانو لمسولي دي دا قسم خوړلي چې را پرونې جرسي مکي ستاسو بچې هم پنجابیانو لمسولي دي نو مات کول سر چې خور چې شر منظور احمده تا ته د ټول پښتون نظر منظور احمده تا ته د ټول پښتون نظر منظور احمده